اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پیر قدیم خان ایم ڈی الاختر مارکیٹنگ اسلام آباد. زما عزت مندو سنگ جتا اس تو پتہ رہے چمون دا پراپرٹی بو دنیا کے دخپل سائیڈ نہ یو ڈیر بھرپور کار منے لگیایو کار کو نو زمونگا دا الاختر مارکیٹنگ دا سائیڈ نہ مون پ اسلام آباد جی 13-1 کے او پے خاص سیٹ اپ مے ناسیو نو زما سپیشلی خپل پختونو رونو ته دا ریکوست کو تاسو په اسلام آباد کې پراول پنڈی کې لاهور کې ایبډ آباد کې پېښور کې تاسو کو هر ځای کې خپل د پراپرټي په مت کې تاسو انویسټمنټ کول غواړي نو زموږ د لختر مارکیټینګ ټیم به ان شاء الله تعالی بر وخت تاسو سره حاضر وي او تاسو به رهنمایي کوي. حیات بھائی تاسو چې څنګه وایي چې لختر مارکیټینګ نوې سره وړي نوې همغه خو دا ټول نه زیات کار په نووا سیټي باندې کوو او نووا سیټي اسلام آباد الحمدلله غا ډېر یو خطر په روانه ده. دا غې انټرچین شوې ده امید د لوی رب کوم چې ډېر ضرب دا غې ان شاء الله تعالی چې پاغي به کار شروع شي دا غې نو سی کنفرم ده. او اب تیرو د کوم زمونږ یو میټینګ کې الته کې دا غو سر مو ناس نو غوي لکه د نووا سیټي اسلام آباد سره سره غوي دا خواهش کوي چې نووا سیټي پېښور معنی هم په زور او شور سره کار شروع کی. نو پنوا سیٹی کی ڈیر خخ سائڈ مانے یو کار روان دے اس پہ کہ اوورسیز بلاک مانے ہوئی یو کار شروع کی وس اندس پاٹا ہوئی ہوئی چیر منگا قبضے اور کو سب پلاٹونوں کے پہ کمرشل کے چکم دا ہوئی مین ہب دے چپاغی کیا ہوئی یو خپل کم چی ریکوائرمنٹ دے دا سوسائٹی دا غی دا پارا ہوئی با پاغی کی کنسٹرکشن کی نو ان شاء اللہ تعالیٰ کنسٹرکشن با اغا نو او پخپل نہ کی اغا چی دا ہوئی کم کلائنٹ دی غزو مکو تاسو یا ابلی ابلی چی چاغی کی انویسمنٹ کرے دے نو هغه د پی یو پری هند هغه اپشن ورکړی چې تاسو راشه او په نوا سیټي اسلام آباد کې خپل کنسټرکشن کار شروع کړي او خپل پلاټ چې کم دی هغه تاسو آباد کړي. نو دې باره کې کو تاسو مزید معلومات کول غواړي چې آیا موږ په نوا سیټي کې خپل کنسټرکشن کول غواړو یا موږ په نوا سیټي کې پلاټ دا سوالو چې موږ پاغه منې کار شروع کول غواړو نو تاسو راشه لخته مارکیټینګ سره ملاقات لراشه اسلام آباد ته او تاسو به ان شاء الله تعالی زموږ ټیم دې تاسو ډیر بهتر رهنمایي وکړي. حیات بھائی سنگ چتا سوئی چ نوا سیٹی کے وس مزید دا کم چ دا بحرین شیخان نغلی و ساسو دا پشاور آفس اوپننگ لدر غلی و نو بالکل آگے کے ہوئی یو نمبر ون دا دے چ دا بحرین شیخان چکم دی پے کہ میڈیکل سیٹی وی ہوئی ارادہ لری او دا غیر پارا کاپی ہوئی زما سونا خیال لے ہوئی کانٹریکٹ سائن شوی دی پاگی منی کار روان دے او د دین علاوه هغوی د میډیکل سیټي شوا د دین علاوه هغوی په دې کې د سعودي ګورنمنټ سره د هغوی مذاکرات روان دي په کې به میوزیم او تاسو ته خبره ده چې د سعودي چې میوزیم کوي نو په هغه کې به صحیح خو په هغه کې به هم هغه د پیغمبرانو او د هغه صحابو د وختو هغه توري وي هغوی د غشي وي د هغوی د وختو چې کم سیزون دي هغه ټول سامان به پاغی کې پراته نو خلک به داغی کتلو له ان شاء الله تعالی نو سیټی د بیا راځي. دین علاوه هغوی په هیلت کې چې کوم د میډیکل سیټی د پدې منی هغوی ډیر یو ښه کار کول غواړي چې پاغه به ان شاء الله تعالی کا شفا هاسپټل شو په اسلام آباد کې یا داسې معروف شلو یا کلسوم شو د دا ټول هاسپټل به ان شاء الله تعالی د نو چې کوم د میډیکل سیټی کې نو دا ټول هاسپټل بروسته پاتې شو ان شاء الله تعالی پدې مت کې با نووا سیټي ډېر خکارو کې. دوی تاسو څنګه خبرو وګړي چې د اډرس باره کې زمونږ اډرس خو ډېر ایزی دی هغه په سوشل میډیا کو هغه ټوئیټر دی کو هغه انستګرام دی کو هغه فیسبوک دی کو نور داسې یوټیوب دی پاغه منې زمونږ اډرس خو ایزی پروت دی په میپ منیم دی خو بهر حال زه بیا هم تاسو ته داغه د رقم چې تاسو جی 13 اسلام آباد څنګه جی 13 اسلام آباد 1 څنګه انټر شي نو په مین ڈبل روډ باندې اپوزیټ بیک مین دی او مخامخ ته زمونږ الختر مارکیټینګ هاوس نمبر 16 دی. نو 16 الختر مارکیټینګ مې په پاسه لیکلی دا زمونږ د اسلام آباد آفس اډرس دی او د پېښور چې کوم دی هغه په رنګ روډ باندې دی نیو دلجان پلازا دا او په هغه باندې الختر مارکیټینګ دی پېښور کې. نو تاسو ته به ان شاء الله تعالی چې د الختر مارکیټینګ چې تاسو کله وزټ وکړي نو تاسو ته ان شاء الله تعالی چې کافی رهنمایي د پراپرټي په دنیا کې ملاو شي او زموږ ډیر نیک خواهشات دي د هر سړي د پاره چې الله پاک زموږ نه د هر سړي د پاره د خیر کار والی چې موږ داسې ځای کې غوله انویسټمنټ وکړو چې دا غوي بچي دا غوي فیملیز ممبر چې څومره دي هغه بیا دا غوي په بهاب باندې راشي زموږ د آفس وزټ وکړي او دعاګو هم زموږ لپاره. ثانک یو سو مچ.
ریئل اسٹیٹ دنیا کی سب اول الاختر مارکیٹنگ کمپنی کے اسلام آباد آفس کے بعد پشاور میں شاندار افتتاح۔ گزشتہ روز افتتاحی تقریب یہاں پشاور میں منعقد ہوئی، جس کی مہمان خصوصی معروف سرمایہ کار شیخ ناصر شبیب عمیر الجبور النعیمی تھے، جبکہ تقریب کے مہمان اعزاز چیئرمین نوا گروپ چود جنید افضل سمیت الاختر مارکیٹنگ کے سی ای او اختر علی خان، ایم ڈی قدیم خان، ایم پی اے پیر مصور خان غازی، لیاقت خان، صوبائی وزراء کامران بنگش، ملک انور زیب اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ جبکہ اس موقع پر ریئل اسٹیٹ کاروبار سے وابستہ ملکی و غیر ملکی وفود، شعبہ سٹارز، قومی کھلاڑی اور مختلف شعبہ زندگی کی نمائندگی بھی موجود تھی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی نے الاختر مارکیٹنگ کے اسٹاف کو شیلڈ بھی دی، جبکہ الاختر مارکیٹنگ کمپنی کی جانب سے مہمان خصوصی کو پشتونوں کی روایتی لونگی بھی پہنائی گئی۔